قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا بشر بن شعيب بن ابي حمزه قال حدثني ابي عن الزهري قال اخبرني انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان في حوضنا لبارق بلد نجوم السماء. هذا حديث حسن صحيح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين. حوض وقتو کے متحوض ہوئے مجتمع الماء جوزے کے اوپر جمع شروع کے ولاری اغیر تحوض ہوئے وما تاسو تبیلیو کستاسو یادی حوض تحوض بلی ہوئی دا حیث بباب کی مویلیو کہ حیث بلوبت کی محفوظ لے دا حاض والوادینا حاض والوادی احسانا ومن حیث تم حیث کو چی من آوئیے گی ودے حوض تم حوض دکوئی چوبہ پکی پیدے لگی یا دا باران نا یا دا چینونا بدے نسبت حوض اور دلی حوض متعلق بس مختصر ہوا دلی دوا روایات رازی ہوتا جنت کے میو حوض دے اور دویم پا محشر کے دے بعض علماء ہوئی کہ اصلی پا جنت کے دے اور محشر تا دے یو والا لارا استے دا اور سو کوئی نا جنت کے دان لے حوض دے اور پا محشر کے دان لے حوض دے یو شدا دویم دا ہر پیغمبر حوض شتا اور دا غیب مدیان راضی و باغیب دا قیامت فرس دے رہی اور زمان دا پیغمبر حوض مشتا و صرف رسول اللہ مبارک دا حوض نم معلوم دی دا غیب نمونا معلوم ندی بی وقت معلوم ندی اور کوثر وطا اور مولانا سے دریم خبردار کہ دا حوض تخصیص والی دی محشر کے نو از دا تندری رضیات دا گرمی دری رضیات تندا نو لکه دا حوض ذکر راځي او بل دا حوض داسې دی چې دا به د لوږې د ختمولو کارم کوي او د تندې مختلف ولې په صفاتو کې دا دی چې دا د خویو نه سپینې دي او دویم څه دي د شاتو نه خوږې دي نو خوږ شي موالې پیدا کوي او یقین دي نو لذت هم پیدا کوي نو تنده هم ختموي لذت هم پیدا کوي موالې پیدا کوي اوس به د تکله شعر نو څه وایي فرمائی رسول اللہ مبارک کہ فی حوضی من الاباریق اباریق ستا ہوئی ابریق کوزا و ممانا کو کوزون جدا شیرے اگیتا جدا ہوئی او ابریق جدا شیرے ابریق دا گلاس پر شکل کی اگر درمون دا کوزا پر جدا شیرے تو سسوری رہے دا کوزا دا دا گلاس پر نمونی اور دا کھلی رہے دا اعلیٰ جوڑا شیرے اشتا مزیدہ آگا اقوال و تخلق بطا کوئی دا گلاسونا کچالو لیدے کنا نو یو دا سے شیخو چی ویخ بے خلو خلبے تاکا ویخ بے تو خلو موسعو او خلبے تنگو پاقیب مختلف رنگونا پوری کردی نو آغی دا خلب کی ملاس یو اگدوا خلبے طویل و اگدوا و غریب اگدوا ما غریب کنی ولو پاقیب دی بادشاہان و بس کردی اب خاص قیمتی شیبا قیمتی ویخ بے دا سے مدور و پلان با مدور نمو و اردائی بنو لگ با پکی پلانوالی مو بیا با دا سے اگدک غڑای وان براو پی خلوا غڑای نفیونی و لاس دو پکی نو چی پاگی نو روا با پکی نو خوچا کی بس فون رو ریوی دو غڑای باوی نو دا غی تکلیب ریوی کوئی یعنی مخصوص گیلا تونا دا مانا بیو کما شبتے بعدد نجوم السماء نقول دا اسباس دور بطوش میرے کسی شی نو دا بسی مطلب دا بیشمیرا جب تصویر شیط دا اتس خلق تکبیر ورکی دستور دا اسمان سارا زور بسی هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه قال حدثنا عبد بن محمد بن زكي البغدادي قال حدثنا محمد بن بكار الدمشقي قال حدثنا سعيد بن بشير قتادة عن حسن عن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل نبي حوض وإنهم يتبعون أن يقدروا والدا وإن يرجعون الحضارات اللي حوض معناها مجازية قوات ما ندقها وهي حوض مراد علم دي حوض مراد هداية وتقوى جاءت في غنبر قلب منتقل ضرورت سلي صريح نصوص کی کم صفات کے غیر عبودی وتعویلات بہے مقاوا وإني أرجو أن أكون أكثرهم والدين هذا حديث غريب وقد ولا شخص نافذ مالك هذا الحديث أرجو قال رسول الله مبارك تواضع
اور په حقیقت کې د پیغمبر امت زیات دي. عن الحسن عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر فيها سمرة رضي الله عنه وهو أصح ما جاء في سبب ديوان الحوزي. وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا محمد بن مهاجر عن عباس عن ابي سلام الحبشي قال بعث الي عمر بن عبد العزيز فحملت على البريد فلما دخل عليه قال يا امير المؤمنين فنشق علي مركب البريد. عمر بن عبد العزيز ما تقبل ما تسوال جواب کراشا فحملت على البريد بريد اغي صاحبي تب جناب پہ ہو تب بیکار صاحب صحبه وفتروكي نبغي بارشوما فلما دخلت داخل شو قال يا امير المؤمنين لقد شق علي مركبي البريد دين وتعوذر كنا وقت انا دينو ذات باغبري ساروي میں کمزور صبر لا تسخشوا وقال يا ابا سلام ما ارادت بتصغير ولكن بلغني انك حديث تحدث عن ثوبان في الحوض فاحببت ان تشابهني بالذات اذا نور. قال ابو سلام حدثت لي ثوبان عن رجل قال حوضي من عدن الى عمان البلقاء. عمان وسمت عمان ببلقاء وسرقار لغيت نسبت كي وضد السؤال الذي يبلغ الذي ما بين فلانكي يمن شام وغيرها وضد التدبير پر تدرو كما دا طول مسافت تے مراد دی ست مراد دی طول مسافت لکه ما تاسو ته ویل زموږ پاکستان چې طول مسافت ذکر کوي پاکستانیان سوې خیبر نه کراچۍ پورې افغانیان چې طول مسافت ذکر کوي نو یو کابل نه قندهار پورې دا د کوم علاقې خلک چې رسول الله مبارک ته ناست دي یا کوم علاقه چې ورته مستحضره شوه د هغې نه تعبیر کوي. شبه باب واشد بياض من اللبن واحسن من العسل وابواب وتنجو بسماء من شرب منه شربة لم يرقى ابدا. اسمان خوشمیر نه دی معلوم ما الله ته معلوم دی دا هم الله ته معلوم او یاد نه مراد تکثیر دی. من شرب منه شربة لم يرقى بعدها ابدا اول الناس ورودا عليه فقراء وهادي. الله اکبر دا وړو به ذکر به تکلیف دی تیر کړی دی لومبه استادان د قران او د حدیث او د پیغمبر خاص شاګردان او دین له مهنت کړی. الشعث الأوسان شعث جمع چالا دا اشعث بابر و سروانا سر بابری چادرات شعث جمع اشعث تا این غریبانا لیدلتا که دا گومن درکی ابنالری الدرس قیاما جامع خیرنی و خیرنی خوخن ندی دا که طول الجهاد کی منڈے ہوئے نپاکی جامع نشی رستلی شابتے الذين لا ينكحون نکاح کئی ہو تدویر دو سرا متنعمات آگا چی نعمتونو کے سر دی فنصب ولو مالدار اغیش ودا سوچتا ورکی ولا يفتح له السدود او لار ودنکلاویگی سدود ذات بند لا سد بند توی کنا دروازه کس جان خوال لرشی مینری رجازا تو غریب واپس کرتی سو کہ احتمام نکی سو پورتے پریدی نا تو اجازت نور گئی. قال عمر بن عبد العزيز سوي لكني نكحت المتنعمات زخدي وتندك ما خدا کړی وفتحت لي السدود تو چې کومه دروازه بند ورته کولاویږي نکحت فاطمه بنت عبد الملك بن مروان نوم کړی دا فاطمه د بادشاہ لا جرم یو کار حکم چې نه بلام بما حتی چې سر مې برشي کنه چې سر مې شي برشي نو دا مطلب نه او دا واقعي چې بادشاہ په مخه کې نولا عمر بن عبد العزيز وایي کله په کې کار دلات اوه سچل شوی دی چې واس خدای راوستو ما پرې دی وینا په ما د بادشاہ بار را پسر شوی دی ما نه شهوت تختول دی صاحب نشم پورا کول ما څنګه چې د قیامت پر ورځ بیا د خپل حق مطالبه وکړي ما د خپل حق بخلل نو خدای وی د بادشاہ نه په درینیم کال تقریبا د مورد ژوند تیر شوی دی په دې درینیم کال کې ما ته نه راځي شوی ټول شپه ویل نه بلام حتى يتحسن او جامع من الذي يلي الجسد حتى يتسخ داري اثر تشبيه کوي داخل خلق وسا او کتبه دې په مهاجر نه دي پیغمبر په مهاجرین ویلي دې په واقع کې نه دی ودی دې په تابعی دي نو جواب دا چې واده فقها او مهاجرین نه دي ورپسې به هغه خلک چې داخل په اوصاف موصوفین وي
ورپسې شمولانا هذا حديث غريب من هذا الوجه وقد روي هذا الحديث قال عن النبي طلحة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وابو سلام الحبشي اسمه مقتول وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عبد الصمد العمي عبد العزيز بن عبد الصمد قال حدثنا ابو هلال الجوني عن عبد الله بن الصامت عن ابي ذر رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما آنية الحوض قال والذي نفسي بيده آنيته أكبر من عدد نجوم السماء والكواكب في ليلة مسلمة مسحية أنا تعرف كوريوس بكيني مسحية الصفاء بالأسمان نو عليك رستوري بلغاتي كنا كي دكتسي نشوان بين دكتور بشان أو تجنب دلو كنوي شابه مولانا من شرب من عالم يطمع آخر ما عليها ونوم الدجولي ما بين أعمالها إلى الجنة ما هو أشد بياس من اللبن يحيى من العسل هذا حديث حسن وصحيح قريب وفي الباب عن حذيفة بن اليمان وعبد الله بن عمرو بن برزة الأسلمي وابن عمر وحارثة بن وهب والمستورد بن شداد رضي الله عنه وروي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم حوض ما بين الكوفة وحد الأسود باب وفيه قال حدثنا أبو حسين عبد الله بن أحمد بن يونس قال حدثنا عبد بن القاسم عن حسين وابن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما أوصي بالنبي صلى الله عليه وسلم جعل يمر بالنبي والنبيين يو پیغمبر و پیغمبران ولی سر و قوم بعض حضرات الدوی بيقول لك پیغمبر حاضر ناظر دیکھنا داری بیت المقدس کی مولیدت آسمانونو کی مولیدت او اداد دلتم یہ مولیدت دیم قوم پہ حاضر ناظر معامون القوم کتر دینا دا پیغمبر حاضر ناظر ہر دے کے معلوم ہے نو دینا سے معلوم ہے شوان قوم حاضر ناظر منگا حاضر ناظر ولرسول والنبي والنبيين ومعهم الرهط والنبي أولى بل بيغمبر يا بيغمبران بيقول معهم أحد حتى أمر نطير في بيغمبر بيقول دلع فقلت من هذا بموسى وقومه ولكن ارفع راسك فانظر فإذا هو صواب عظيم قد سد الأفق من ذلك يوم تلقوا بلنا بهؤلاء أمتك كم حاضر نازل به تدوبي فقط ما تاسو تویلو چې زموږ د ټولو شکلونه الله سره پراته دي نو دا د هغه شکلونو فوټوان دی غیر متشکل کړي دي نه پوهیږئ په دا د هغې ارزدي شکلونه دا ارواح متشکله نه دي ولې دا چې کوم یهودي دي نو د هغوی نه ووتې و په هغه وخت سره پیغمبر مبارک چې معراج ته تللی و چې کوم خلک یهودي و عام هلته یې لیدلي دي نو د هغوی نه ووتې اقوم شوی نه دي چې روح ته الله یې ستړی ورته ولا بل شکل ورکړی الله سره د ټول مخلوق مثالونه صورتونه هر څه پراته دي وایي که نه هغه متشکل دي او په هغه شکل یې متشکل کړي چې دنیا کې شکل او څه خبره نشته لکه په موبایل کې تاسو زما شکل پروت دی یو ټک ولا ورکړي نو په هغه شکل یې ځان ته متشکل کړي چې په کوم شکل دلته نشته بلکې متحرک هم ته کولی شي چې څنګه حرکت کوم هغه متحرک دي دا یو نظیر پیدا تا خو دنیا کې خلکو داسې آلات ایجاد کړو الله سره ولي ورپسې شاه وسوا اولئک من امتک سبعون الف یذکرون بغیر حساب او داخل کې انسان باندې سوال نه کو اذا او یاد رسول دی او تفسیر یې متاو نه کو پیغمبر مبارک نو صحابه نه نو مونږ مراد لکه موږ دی مسلمانان نو د تابعین او مجاهدون وقال قائلهم ابناء الذين ولدوا على الفطره کم په اسلام کم معشومان پیدا شوی دي خو بیا بالغان یې ګناه بکېږي فطرت او اسلام روت نبی تام فقال هم الذين لا يفتون دا معنا مکوه چې دا کوي ګناه د پیغمبر کوي کړی سعد ابن معاذ دا نو ورکړی د خندق په موقع لا يفتون څه معنا مې کړی وه چې کوي مؤثر حقیقي نه کړي علاج په وکیل پیغمبر علاج کړی د کوي نه مراد یوازې د سوال علاج نه هر علاج کې مراد او پیغمبر کوي کړی څه او صحابه کړي نو یې مؤثر حقیقي نه کړي دا معنا کوه او که ته ویې نه کوي به نه کوي نو پیغمبر دې وویل صحابه هم دې وویل ځکه ټول علاج پرې کوي کړی ولا یسترقون چا ندرونه نه طلب پیسې تېره طلب چې راشه به ما ته واچوه تاسو پوهېږئ پرې نو مولانا دې نه خو پیغمبر هم مقدمونه یې جوړوي دې نه خو صحابه هم وتل ابراهیم هم دې وکړ علیه السلام خدای پاک نو استرقاء څه چې چاته وایي په ما ته واچوه دا مؤثر حقیقي نه کوي دا معنا زه به خپله اوس قرینه درته ویم ولا یتطیرون نیک پایونه هم نه نیسي اوس بعد خو پیغمبر نیولی دی چې نیک اواز به یې واورېده
او سعید میں خوشحاله بشي او چې خراب اواز مې اوري نو یې کراهیت په وجهه تو خپل وی وعلى ربهم يتوکلون توکل دې ته نه وایي چې اسباب کوي او درمونه مطلب کوا هغه ته تعدیل الاسباب توکل په الله بروسا چې اسباب استعمالون کو بروسا په اسبابونو کو دا مؤثر حقیقي نه دی نتیجه کې مرتب کوي په الله بروسا کوما فقاباس الرقاشي ابن محسن انا منهم حمزه مقدره کا یا قال نعم بس پیغمبر د خپل نعم قوته دا الله القاو کې نعم وي او دا شرعي شی دا هو تکوینی شی نه دی ما ينطق عن الهوى ان هو الا بس خلاص الله القاو او یا بدل شي اذا پیغمبر د خپل نعم قوته پیغمبر دینه دروځي ثم جاءه آخر انا منهم بسبق بها سبقته بها فلدعاء او كاشا سمعت پیغمبر ته القول شي یوم معین بزما په دعا الله داخلي وسبت نور بلادت نور بني ونور معين پتہ نشتا ورپسې شمار وفي الباب عن ابن مسعود وابي هريره رضي الله عنهما هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن بشير البصري قال حدثنا ودا دایما نه یادېږي وي استرقاء ګناه دا توکل خلاف دا دې کې اواز استرقاء نه ده دې کې وکایم دی او تطیر دی دا ټول پیغمبر کړي نو سمات الله وایرا به می توکلون اذا خلق متوکلین دی چې دا څوک نه استعمالي متوکل ټول چې څوک استعمالي متوکل نه جبريل هم چې کارم دا چولې په حضور ابراهيم هم نشه هم د منا جوړي حضور پاک هم نشه عايذ بالله صحابه هم نشه نو څوک چې سوال رسمه سده تسارو ډاکټر متوکل کړي خرولا خو ټکای خوشیته دا یو ډاکټر دی ادا خبره جادرای کرانا لوی اډاله او توسیلا او دا د جماعت المسلمین او عجیب خبره ده وستا شنو مشتا په قران کې د نوم دی او سمات المسلمین جماعت المسلمین تاسو نوم کې ولې انفیار په قران کې دا تاسو نوم په قائمات په قران کې مقلدین تاسو قائمات دیوبندی بریلین او قائم او زمونږ په قران کې موجود او سمات المسلمین جماعت المسلمین ما ویلانو خدای خدای نه دی الله دې په خپل اورته ورنږدې کړو ته کوئی په خبره مسلمین معنا دا نه جماعت المسلمین مسلمین دا چې ځکه د اسلام عقیده دا په قاضیانه پر پاتې الله ته مسلمان وي هغه دا ته معلوم بدانه کیږي دا پرویزار مملکت دا نوم کیږي نو په نوم کې خاصو په جماعت المسلمین ګرځي مسلمین وګرځي دا په الله در باندې په دې کې دا دی دا خدای په خپل راکواله الله خدای باندې په نه دی مسلمین مسلم ټول مسلمانان مونږ د اسلام مبارک نه کړو او تعالی له نومه خیره جماعت له نومه خیره ځان نه چاله نومه خیره جماعت نو ورته نوم دي کتلې او ګټه په نامه مستا ابراهيم عليه السلام حنیف او حنفي ولا زمون تعریف پټیو کوم یو باندې خبره کوم څه وکړه یو باندې خبره نو دا خو خلک راپاسي دا مسلمانین نو میږي قاضیان او خلک په پاسي په ډول او مسلمانین نو میږي او سمه یاد پرويزيان دي نو سمته چې په دې نو باندې دا مستحق دا غي شو مستحق دا هغه چې مسلم صفات پکې وي قانون دا دی چې مسلمانون اطلاق په هغه ځای کې وصف د مبدئ د اشتقاق پکې وي یا اسلام علم پکې وي عالم بوته یا حسن پکې وي حسن بوته ایمان پکې وي مؤمن بوته اولو کوم چې دا کې قیاد او اسلام حق شته او کنيشته دي هغه نه پزانه نه دور بسيشة قال حدثنا زياد بن ربيع قال حدثنا مهمان الجوني وانس بن مالك رضي الله عنه قال ما اعرف شيء مما كنا عليه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت اين الصلاه قال ولم تصنعوا في صلاتكم ما قد علمتم هذا حديث حسن قريب من هذا الوجه وقد روي من غير وجه عن انس رضي الله عنه مما كنا عليه النبي ما بين الصلاه وين النبي يعني هغه د پیغمبر د زمانه هغه اوصاف د زمانه کې نشتا هغه انصاف نشتا ویلي مونږ ډیر د زکات مونږ حج مونږ چې د پیغمبر د زمانه کې مو امون کې نشتا قال اولم تصنعوا في صلاتكم ما قد علمتم هغه څنګه چې په هغه وخت کې پیغمبر مبارک پسې کاوه تاسو به ما قد علمتم خشوع پرې کړه خضوع پرې کړه رکوع نه قومه امنډو کوي سمجھتا چې आवाज هغه
سیزونه نه د هغه سیزونه په هغه کیفیت نشته چې کوم د حضور پاک په زمانه کې به کوم کیفیت حیران بشي د صحابو ته ماشاءالله اوس لمونځ کوي منډه لمونځ یو ځان خلاصول هغه خشوع خضوع په مانځه کې نشته هغه اعمال چې د رسول الله مبارک زمانه کې په کوم کیفیت و هغه کیفیت نشته ذوق البصير وبه قال حدثنا محمد بن يحيى الأندي البصري قال حدثنا عبد الصمد بن الوارث قال حدثنا هاشم بن سعيد الكوفي قال حدثني زيد الخصامي عن اسماء بنت أميس الخصامية رضي الله عنها وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بئس العبد عبد تخيل واختار ونسي الكبير القطاع وبئس العبد عبد تجبر وتدبر العبد عبد تخيل تكبر تخیل ځان ته خیال کول تخیل دې ته ویل کېږي زه خو جامې ته بدن ته چال ته چې ګوري واختاله بل ته ځان په خیال کې ولګي چې زه خو څوک یم دا دې چال کوي ونسي الکبیر المتعال چې زه خو لوی شی نه یم کبیر په اعتبار د ذات او متعال په اعتبار د صفاتو د څه شی یم زه به کبر کوم الكبرياء والرداء لا صفت العلو شانه ولا الناس بتماشي یو دستونه در باندې ولګي نو پته باندې ولګي یو دستونه ولګي کنه پته باندې ولګي شي کلام او پته باندې ولګي چې منډه به چغه به بیا وي ورپسې دا بئس العبد خراب بنده هغه باندې تجبر سو ځان لوی ګڼي او بل انسان کمزوري ګڼي واعتدى لحد تجاوز ظلم ونسي الجبار الاعلى اذا ما نصبلش بئس العبد عبد صحوه مراد عمل ذري مراد خراب لها لهو عباسيات وتوالي ونسي المقابر والبلاد والتوالي بئس العبد اتقي مناسبته كتاب القيامه الساعه بئس العبد عبد عطاء وطغى دوار مانيك وعطاء وطغيان يوشي الى حد تجاوز التوالي دا الله خلاف کول د بنده سره مقابله کول ونسي المبتدا چې نطفه ده او منتهى د خوف د ګرد ترنګه د چنجوبه بئس العبد عبد يختل الدنيا بالدين يټي دنیا په دین دا علماء صوت دین سریا د دنیا ګرځي بئس العبد عبد يختل الدين ګډوډي دین د شبهات سره دین اشتا او مشتبه سیدونا شبهات مشتبه سیدونا کئی مکروحات کئی لکه پایو کې سوا واچه په اعلی شری لکه چې پکې ګرمه واچه دین خراب دی ولې شبهات بیا مکروحات تنزیهیه دي تحریمیه او ترسیږي بیا حرام او ترسیږي بئس العبد عبد هغه باندې طمع یقود چې طمع راکړي ټول پردي جیبونو ته ګوري جنازې لاندې هغه خوري طمع بئس العبد هوى يضل وعائشات گمراہ کی شرک مقابلہ کی خواہشات اتباع کی بئس العبد عبد روب يضل من روب دلیل کی جہاد نہ کی دلیل شيء هذا حديث لا نعرفه الا من هذا الوجه مغيره بينه الا من هذا الوجه وليس اسناده بالقوي والبراشو اذا كما وجدت الى غير وجد حديث ضعيف ده وقول ورتكنا محمد بن يحيى الزيبسي وبكر قال دا د خپل معلومیږي بعض خلک کوم دا کوم نه معلومیږي دا شارحینو دې لیکلي دي او تبراویانو نظر وکړه لیکن اگر راویانو په ځای نو متفرد دي ضعیف دي نو پته وړي چې هغه متفرد دي پته پته لګي محمد بن يحيى الزيسقلي وزير مکه شوی عبد الصمد ابن عبد الوارث الزيسقلي او هاشم ابن سعيد الكوفي ضعیف راوی دي یو دا ضعیف مو یو غریب او دې عام حسن مو دې شوی زيسقلي تابعي اسماء بنت عميس الخشعمية ابو صحابية ذوق البصيشة وبه قال حدثنا محمد بن حاتم الوالد قال حدثنا عمار بن محمد بن سفيان الثوري قال حدثنا ابو الجارود الاعمى واسمه زياد بن المنذر الحمداني وعن ابي في عن ابي سعيد الخدري لا حول ولا قوه الا بالله اخلاص شفاء تابع اثر دلالة صفته ابواب القيامة جاء دلالة ابواب القيامة خبر وذكر بكرة دي شابه عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ايما مؤمن وطعم مؤمن على جوع اطعمه الله يوم القيامة من سبال الجنة وايما مؤمن سقاه على ربع سقاه الله يوم القيامة من الرحيق المحمود أزل جواب ثواب ده بيتك وبيده ودولة لها وايما مؤمن كسى مؤمن على عري كساه الله من خزر الجنة هذا حديث رجل
اعلى بالخبر بينهم. هذا حديث غريب وقد روي هذا عن عطية عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه وحكمه وسمع لنا اشبهه. وبه قال حدثنا ابو بكر بن ابي النضر قال حدثنا ابو النضر قال حدثنا ابو وقيل الثقفي قال حدثنا ابو بكر يزيد بن سنان التميمي قال حدثني بقيل رحيم شراب خالص أغيك ما نشأ سرفقين إخوان بي مختوم ختامه مسك لك فبوتان مهر لكي ذلك كان يشوكينا كلا بي دقت إذا مشك مهر بي. قال حدثني بقيل بن فيروز قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خاف كده دشمن نو يريد أن فتيارك من نبيدان وجرد سبابا وليش بي دشمن دانش और जो पतियारे के लाड़ मंजिल तक होस दरवाजे सफर तक की गिरश पे थी दब ताना नीचे खुदा ने यही कि तियारे के पास आ जाए इबादत का हो मंजिल तक होस से अला इन सिलअत अल्लाह खुदा सौदा कराना था आसान ना था वे जन्नत से सेवा गाली दा माना कि हुजूर ग्रांडा कि बेश कीमत था सचेले बेश कीमत और क्या कीमत थी सचेले सिलअतुल्लाह अल जन्नह Geramat kita mana yang bicara saya dah katakan. Ada saya sendiri. Tak payah semua tersidur pada mukallaf. Dan saya dah program ni dilakukan di Pulau Nafsan Ella. तो गाड़ी खरीदना माना भी ये चीज़ कराने ना गाड़ी समाना था मुंबई के ग्राम शेयर का समाना ग्राम माना भी होना कमला बेश कीमत हुआ है दलील बेश कीमत शेयर दोस्तों बसे هذا حديث حسن وارد لا نعرفه إلا من حديث ابن النضر وبه قال حدثنا أبو بكر بن النضر قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا أبو عقيل عبد الله بن عقيل قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثني ربيعة بن يزيد وعطية بن قيس بن عطية السعدي رضي الله عنه وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يبلغ العبد يكون من المتقين حتى يدع ما لا يكفيه ما لا بأس به كمباح والمتقين أنا أرجو لي كمباح بريد على كمباح هنا نتا حذرنا لما به بأس لو وجد يارد أغلى جبل كبات إذا حدا مباح كان مبلجات كذي أشياء جبات بقشتا كخبر مباح لي كان بقي غيبات راش غيبات دي وقت داير mun badana padish kadani pagi bal musliman ko di pakalaw ke wacha ko khudai da khabar bakana baskigi to ke pagama ta kare tayo misal da dalka to gora kamshi che aga muqaddimah makruhat min al-tisata shaba hada hadis hadina muttaqina kamil muttaqi wa ala kur muttaqil martabili yo aga muttaqin je ko proshir mala sai bedaludre martabili bal aga muttaqin ila kabair wa sai بل أغلق إلى كل ما سواه الله وبعد حضرات ويجينا هو مرتبيني متقي لكفر شركنا متقي لكبائرنا متقي لصغائرنا متقي لشبهاتنا متقي لمباحاتنا متقي لبدعاتنا نبقي تقسيم كده شابها هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه وبه قال حدثنا عباس بن بني أو لا هذا الوجه سوق لكن مخيري صحابي دي عربية سعيدي بمتفرد شابها قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عمران قال يزيد بن عبد الله بن شكير عن حضرة الحسيني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أنكم تكونون كما تكونون عندي لا ظلمتم الملائكة أنتم حال لتباغي دائما شيئنا فرشتي بدل سر الله سنه وذري بلا تبل مكخوري دون مرتبه ولكن ساعة الكلب يوحى الكلب بالحديث ديك ترغيب دليل حالة دليل فلدول رواياتك إذا ما سرفكم حالي فليزال مستقدر تابتا سورة قيامت کے اور جنت کے مراتب در کی شابہ هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وغلو بهذا الحديث من غير هذا الوجه أيضا عن حضرة السيدي وبالباب عن أبي هريرة رضي الله عنه وبه قال حدثنا يوسف بن سلمان أبو عمر البصري قال حدثنا عاصم بن إسماعيل عن محمد بن عجلان عن القعقاع عن النبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل شيء شرة هر شيء شرط کی زیرا قانون ہے کہ ہر شيء کی اور تیرے تو کل لوگ انسان جون دے نو تپیندر رسنوڑی روڑو تیزی کی مجھے سابی ہم تو رسی کی ویسے جلتے دیرو خط میں بولے کہ ٹوپک نو دی خط دے رہوانے یوزے تجیو رسی کی ویسے چہرے کا سرش سابی کی خط دے غلی یوزے ستڑی شی ویسے چہرے کا بیاروش دا قانون دے
هر شی تیزی او تیزی نه پس بیا ختم شي ولکل شرع د هر شی فترت ختمېدل نو که صاحب د تیزی صد د ختمېدل د ترغیب ورکوي چې د ځوانۍ نه د قیامت او جنت لپاره پیدا واله صد د برابر شو په شریعت وقارب قربت د الله طلب یا یو بل ته نږدې شو اخلاق یې ښه دي امید کوم د ورجوه الخیر قد دې ځوانۍ نه پورې تیزی نه پس بطور دی ځوانۍ نه پیدا واله مان سره دې کوئی بیا بدل نه شي وای نشیر الیه بلا توابع فقط ته اشاره شوی قبر ته مولا د دې د وجه نه غټ اشاره رسول الله مبارک ته کې ابو بکر عمر ته کې دنیا د وجه قبر جنو ولا تعودوا شيئا شابه هذا د دې ځکه قبر نه کاوه ځان خلقو کې ودوانه او پمال او دولت نو مشوره وا شابه مولانا هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه وقد بعض حضرات دلته کې زموږ د واعظان یا د ساده مليان دلته مغلطه کې پراته دي هغه علما چې د خلک عزت کوي او بودي ودني سي دې مستعده کوي نه رسول الله مبارک خپل حدیث قدسی د بخاری او مضبوط روایت ده اذا حب الله عبدا نادى جبريل چې الله یو بنده سره مینه وکړي جبريل دعوه وکړي مې وحبه فاحببه وتم سلامنا ويحبه نو جبريل आवाज کی آسمان پر فرشتوں کے کہ ان فلانا يحبه الله فاحبه وتم سلامنا آسمان فرشتے مینه وکړي رسول سره دي ثم توضع له القبول في الارض بیا پزماکه کې مخلوق د ازماکه کې الله د قبولیت پیدا ہے او چې قبولیت پیدا کی د خلکو په ځای کې په دوه خبرې یو د نیکانو په ځای کې قبولیت ځکه چې د منافقینو او د بدانو په ځای کې خو د رسول الله محبت د نیکانو او دویم دا چې خلک د سره محبویت وکړي ډېر خلک وکړي نو مشابه بالبنان خلک وي لکه دا خسره د مور سره مینه ده دا نیک سړی د مور سره سره دویم دا چې امر بالمعروف نهی عن المنکر واعظ تبلیغ درس و تدریس کې شاګردان او خلک بدل کوي خلق زوی دا مشار الیه بالبنات خسره حضرت عمر او ابوبکر دالو مشار الیه بالبنات نما کم یو واقع مولانا سے تکبر تکبر مال دولت توجه مشار الیه بالبنات نیک سړی ته نه دی مراد نه کارو په خلق په زړونو کې الله د محبت واچي د قربت واچي د خلق باندې دین دې ځکه وقد روي عن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بحسب امرئ من الشر يشار اليه بالاصابع في دين او دنيا الا من عصمه الله. قلت لك سؤال ماذا سؤال تو خدا دې پاره کافی د شر نه اشاره بالاصابع في دين او دنيا بدین کې څه چې دې ریا کوي او خپل دین خلق د ښکارا کوي مرادی دې مولانا او په دنیا کې په خپل راځي الا من عصمه الله فلا استثناء د دوه نه استثناء وکړه هغه د استثناء وکړه چې له بچ کی د سنا چې د کبر نه د ریاکار نه بچي نو دې په خپل خلکو ته نه چې ما ته اشاره کوي په دنیا کې به یو سړی نیکی کوي او ریاکاری نه کوي او خلک دا خوري نیک سړی دی او سخی سړی دی هم مستثنا شي دا متکبر مولا او مرائي مولا او متکبر خان او مرائي خان پکې پاتې شو الا من عصمه الله کې هغه مستثنا شو شابه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان عن ابي عن ربيع بن حسين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حضرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ربنا خطيرا ما تقول لهم ما تقول لاس یو خط راغی لکه دارالحدیث بشار دارالحدیث دی ولونه یو خط ویګه په دې میاس کې یو خط کوته داس او چې میاس کې کوم خط دی د غاړه یو تکر خلاف دی او د میاس د خط دی د دارالحدیث د دیوان نه بار وسو مانځو ته ورس سوي وې د میاس د خط دی د دارالحدیث د دیوان نه د دې د ابن ادم ویګه او دا چې کوم د دارالحدیث دیوالونه دي دا کوم خط دی دا د اجل دی دا په هر طرف له محیط دی بچ کېږي او چې کوم دا واړه خطونه د لمیاس خط راغلي دي دا واړه دا د دنیا عوارض دا یو عارض براشي د مرګ بچ بشي بل براشي تکور کی بیماری دبا د بچو غم د خزې غم
چې دا مرګ اسباب دي دا راځي د ټولو نه یو نه بچي بل به وي بل نه بچو بل به وي بل نه بچو بل به وي په ټولو نه بچو د چا چې کوم محیط خط دی دا دیوالونه دارالحدیث دا دي نه موږ کې دي لیکن امید یې کم دی هغه خط چې مانځو ته دی امید یې د 400 کالو دی د 500 کالو هم دی د دې 500 ته رسېدي شي نشي رسېدي وخط في وسط الخط خطا خط مربع دار الحديث وابن فرسخة وخط في وسط الخط خطا ولمياسكي ولا بلوس وخط خارج من الخط فانوت ورسو وحول الذي في الوسط خطوط انواره واذا مياسكي خط ابن ادم لي او ذاكر جابر كم خط اجل محيط به وهذا الذي في وسط الانسان لي وهذه الخطوط عروضه الأول إن نجا منه قدين بشر خشوعا هذا من أكبر كي أو ذا خط خارج أمانه ويجي به أو ذا كيف جابر أجل شبا وبه قال حدثنا ومن ذا شكر المالك روان قيامة تزيخ أعمالك شبا وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عمر قال أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحرم بلاكيك ابن آدم مرد روان قيامة روان وکالاره چې عبادتو کې مورن سپری دي لیکن ځواني کې دي دوه صفتونه حرص پمان او حرص پمان چې څومره بوډا شو پمان یې حرص زیات خو چې بل روانه کړه ظالم او بوډا خپل خو بیا یو جنازه نه لري او حرص پمان د دوستو کا هغه یو کچې کې ما د کوم ځای ورپسې ځم وبه قال حدثنا ابو ولا یو خپل په جنازه کې څه چلو به ګرمي وړي راځي به هوښ المقتدر البشر جمعات دولة بيه موشن وجيني ملاري تدولة سيدوي صابون نامقتدر دي استاجي لاس كديني ولي صابون يحطا لاس كلاب دي ولي اي اخونا تاسو نام تا شيء جوړيږي ما ته پته دا دوباره شي کېږي کنه په جنازو سره یو طرف کې په جانبات دی ولي په بل کې په صابون دی ولي ټول راځم چې په دنیا کې چې دانګي دې کې مړ شي د جاس پروت دی او چې څنګه دی دا او د جنازو په جو خیراتونو څه او سیو په دې خاتونو په دې وستاسو ساري ها مړ خدای مو دې نه وسه امين ویږي خدای پاک مدد یوګه کې خلق ولا ورکه وبه قال حدثنا ابو هريره محمد بن راس البصري قال حدثنا ابو قتيبة بن قتيبة قال حدثنا ابو العوامي هو عمران القطان قتادة عن قطر بن عبد الله بن شقيق عن ابي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلم جوړ شو ابن آدم او دا غم واقع یو کم سل مهلکات کیسه الله تعالی جوړ کړی چې مهلکات یې راځي کله یو بیماری راځي کله بل راځي کله ټینشن راځي مړ بشي دغه ټول د تجاوز کې وقاف الحرام وړاوای په جنت دی یعنی من نشي خلاصې دي خامخا قیامت ته رسېږي جواب وبه قال حدثنا حنان قال حدثنا خالد بن سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل طفيل بن ابي بن كعب عن النبي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا راى رسول الله قام فقال يا وصل السلام شيخي رسول الله فقال يا ايها الناس اذكروا الله جاءت الراجل رجفا قیامت جاء قریب شو شبا تتبع الراجل تجاه ردیف آنکری پساگی سسوری اغیب پسروس تو بیا فاسیدل دینا قبلونها جاء الموت بما فيه جاء سبکی دماغ کے اڑے سختے اراوان دلیل دی جاء سیغد مانی تحققا ہوئی جابا قال ابي رضي الله عنه قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اغسل الصلاه عليك فلما جاء لك من صلاتي نمتا پائنڈے درود لیما سمرتا نقبل درود کردو نیمار وضو ما سمرا قال ما شئت قلت قال جملے کے لئے والربع على وقت لقد جكم ذكر واسقال فارغ وقتي دعاءكم ذكركم سرورا من سبتا بالي تربيه قال ما شئت تجسد خير وبيزيد فهو خير لك قلت فالنصف اجعل لك نصف اوقاتي جكم زمان فراغت اوقاتي لعبادت اوقاتي نيم قال ما شئت ويزيد فهو خير لك قال فصلت اجعل لك ثلثي عمري ثلثي اوقاتي خذ نوافلك ففرض له مستقبل لخوف منا ان لنفسك عليك حقا نستدرنا لا زياده او نقول اسكار
قال ما شئت من زدت فهو خير لك. قال أجعل لك صلاتي كلها تبتول صلاة تعلم صلاة مراد بصواب لما أجعل لك أوقاتي صلاتي كلها طول بتاعه لا بعد دعاءكم لا ذكر بعضكم درود بويما سوي إذا تخفى همك هم لبنش طب بدأ يا ما أنا تقولنا لك فقبله بنش لا تمالو ويغفر ذنبك تاخذ السؤال ليه بارك كده ذكر لك شيء قلنا لك ختم شيء كنا لو مطمئن شيء فقبل الله تمالو دي ومغفرة تدرس شريف فضيلة مالو شو شابسي وبه قال حدثنا يحيى بدأ مناسبة سري على قد جاءت الراجفة تدفعها الرادفة شابسي قال حدثنا محمد بن عبيد بن عبان بن زبان صباح بن محمد بن مرة الحمداني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استحيوا من الله حق الحياة قلنا يا نبي الله إنا لنستحي لنا حياة والحمد لله منكريات النوع إلى الحمد بوايو ألك حياة بيجو كنا انقباض النفس مكروهات وغيرهما قال ليس ذاك لأنه ليس ذاك مرادي لكن استحياء من حق الحياة سلا أن تحفظ الرأس وما وعى جسر بچو ساتي جسوجو فكر دي وما أغوعى جبرات بسر كي وعلو لجوية ما وعى الرأس ما جسر ذاك ساتي جسر كي گناہ نفسان بولا باني بردي أتر بوينكي فقلو گناہ نكي أو سرنا مراد سر سوچ وفكر گناہ نكي وتحفظ البطن قيد وسط الحرام وغيرنا وما أغشي حوا قيد ولا مشتمل لا قيد بس مشتمل لا بمخصوصة يغد گناہ وسط دي تحيا وأو بلتشير الله مارك رايات كي أو بلا دوار كذا مباركين هم خيرات تبادل mana dalam akhirat dalam zinat dunia jika ada kalau kepada Islam istiqamah dalam hak al-hayat وشبه ترك وبذل المنكرات والمكروهات وشواء هذا حديث غريب انما نعرفه من هذا الوجه من حديث سلمان بن سلمان صباح بن محمد وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا عيسى بن يونس قال بكر بن ابي مريم قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا ابن مبارك عن ابي بكر بن ابي مريم عن زهرة بن حبيب بن شداد بن اوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكيس من دان نفسه وخيار اغلي كيس جزان وبين سلام پیدا دسکن دوله کبرو کما او سلا پیدا او سلا پیدا عبادتنا او ظاهر بين جرمار بسوق جهالات كما وعمل لما بعد الموت مناصرة تمام شو والعاجز من اتبع لتابعك نفس تقوى شاطر الدين بمقابلك وتمنوا قال لا تمنى كي جمع الله بخير كي الله بميو بخير الله رحيم وكريم جو گناهونه کوي هذا حديث الحسن معنى قول من دان نفسه يحاسب نفسه في الدنيا قبل ان يحاسب يوم القيامه حساب وسر قیامت الله رسيني سوچ نیک کارونو کی جما سر حساب کی گورے کمان سونا گناہوں کو سننے کے ويروى عن عمر بن الخطاب قال حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا وتزينوا للعرض الاكبر یا اللہ کا پیش کیا گیا قیامت پر ذات مزین بنے کو عملوں کے وإنما يخف الحساب يوم القيامة على من حاسب نفسه في الدنيا لأن الحساب وكجمان القرآن الله سبحانه مخالفة وفوتنا من اتباعه نبيا فقبل بكنا نكيت ويساب الرساني ويروى عن ميمون بن مهران قال لا يكون العبد تقيا حتى يحاسب نفسه كما يحاسب شريكه لما تعمل كم لنا ومن بسط كم لنا نقول رزق منصور خوراك حرام وحلال وبه قال حدثنا محمد بن احمد وابن مدوية قال حدثنا القاسم بن حكم العربي قال حدثنا عبد الله بن الوليد الوثاقي عن عطية عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مصلاه ورأى ناسا كأنهم ينتشرون الخندل قال أما خبر إنكم لو أكثرتم ذكر هذه من لذات ما سبق الرشو لشغلكم عما أرى فأكثروا من ذكر هذه من لذات مرات والدنيا لنكيرها فإنهم لم يرى ذي بخبر يورد إلا تكلم يا فلسان حال يا فلسان قال لسان قال ويا فيقول أنا بين الغربة تتبعذر حيوان نور تبعي غبر فجب ميوغينا لناشنا زي ما قول لناشنا والي
ملګری باندې او ناشنا دا چې په خوب کې ودی نه لیدلې انا بیت التراب انا بیت الدود چینجو پیدا تو بن عبد المؤمن قال له القبر ورب الكل وسلم مقام خبرك قال ولا من شيء ايوه في التسبيح مرحبا اتيت رحبا واهلا اتيت اهلا ولو خلق الرحم ما يريد يوازنه اما ان كنت ان مخفف مستقل بلسان مقدر انه شان كنت من احبا من يمشي على ظهري الي ما ترى قبلك فما عبادت کرے صاحب وجه بما رحمت نازل شوی وی رولی تو کده تا اوس پاره شمن ورو تما اوس پاره شي پترسانی ای بیکا اما حاغو وی چې تاسو سره نو بیت تسلو مند مسوری نو مرو تعالی کولاو کی ويفتح له بابا الى الجنه او يفتح واذا تبذل العبد الفاجر او الكافر او التنوير دبارك كافرا دي فاجر يا شك دبارك شك دراوي قال له القبر لا مرحبا رحمتا فراغ ذيك رانلي وأهل رانلي أما خبرك إنه إنه خبرت مطلقا نزل من شام قدر قد الأمر أبغض أغشام في مشام شك غزيري أما لذلك هناك ولا صاحب وجه فما نقضي غضب نازلي دا وإرتداء أصبار شمنا وذلتمات أصبار رشبه وسرى سنين بك فقال فيلتئم راجخت بشدمك فدبان دي ازدحام راجخت حتى يلتقيا راجخت بشيبه وتختلف أذراعه مختلفة يوم القيامة وذي الله تمساتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصحابه وكنت مبارك كذا شكله يوم الجوم كذا شكله يوم القيامة سوى مختلف يوم القيامة وآخر بعد في جوم بعد ويقيد له 70 تنينا مقرر بكذا قال أو يا أجدها غاني تنين مرحبا أجدها وتموال لو أن واحدا منهم فيولي أجدها نبكي فالمكك وما أنبتت شيئا ضرب يرونك دون راغذها يا أو ضرب جاب ما بقيت الدنيا دون الذهب قيامة تقول بقول ضربنك يا أو يعني فينهشنه نتكونه إذا أجدها كان دلرا ويخدشنه زخم كي بدلرا ترکم پوری یفضی به یا یفضا چه رسول شی بدل حساب تا قیامت پوری دا او یا ٹکوننی قال فرمائی راوی کہ او فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما القبر روضة من رياض الجنہ او حفرة من حفر النار ورپتہ جنت و نار کو پیدا لی هذا حدیث غریب وقرآفیت و عافی عوفی وبکی بخام ابی منتفرد نے لا نعرف الا من هذا الوجه والسيشان. وبه قال حدثنا عبد الحميد قال حدثنا عبد الرزاق عن موالى الزهري وعبد الله بن عبد الله بن ابي ثور قال سمعت ابن عباس رضي الله عنه يقول اخبرني عمر بن الخطاب قال دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فاذا هو منتكئ وهم يقول رمى الاسير فقام ذكي اس پر کمیاس کے بستر نوا ورأيت اثره اثر الحسير في جنبه الله حديث قصة طويلة ما تقرأ النبي عليه السلام بدي وتسوي هذا اليوم الله رسول الفارس يا نورسلوم يا كذي الله عبادتنا كي أقول بنيامة لهم كذي أستاذ هذا أمة السؤال کا نظر فاصل رسول الله مبارك وصور دوائي أفي شك أنت يا عمر أولئك قوم عجلت الصلاة في الدنيا أغينا في الدنيا كذا أغينا أعمال صالحة وصالح باعتبار ظاهر ملاوي مغلبة خيرات ملاوي قيامات دار مناسبات شو وربس إشاء وبه قال حدثنا رويل قال حدثنا عبد الله قال يونس عن الزهري عن عروة بن الزبير أخبره عن النسوة بن محمد أخبره أن عمرو رضي الله عنه وحليف بن عمرو بن جوين وكان شيبة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أصاب عبيدة بن الجراح فقدم بمال من البحر فسمعت الأنصار بقدوم عبيدة وفصل تاجد يوا صحابة نور الجمعة فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف رسوله فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين راهم ثم قال انتم سمعتم ان ابا عبيده كتب بشيء پیغمبر مبارک نظر بتوجه ورنہ مالے من استشیر قالوا اجل يا رسول الله ابشروا بشارة شيء
أو ميزو الأيمان يسركم تدعو شاهدكم والله من فقط لا يريكم بتاسو سبب دكم لا يبغوني يريكم بتاسو أن تبتد الدنيا عليكم كما بسيطة على من تاسو بسياريو كي كما تكتي جالي سياري كريوا بتاسو بحالا كي كم الدنيا كي نعمات مكوى خيرات الدواجو شباب وبه قال أخبرنا سويد قال حدثنا عبد الله يعني لسان سوريا وترك الزبير بن قصيد أن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم قال يا حكيم إن هذا قال حجرة حلوة فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه وكان كالذي يكون ولا يشبع ويدنو خير من اليد السفلى فقال حكيم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي بعثك بالحق لا أرضه وعدا حتى أفارق الدنيا فكان أبو بكر رضي الله عنه وحكيم رضي الله عنه دور بعد ما تعملوا على كذا هذا بجانا كل هذا يبتدي عيني بالكل من هذا فيبقى يقبل ثم إن عمر رضي الله عنه له ليطيعه فأبى يقبل منه شيئا فقال عمر رضي الله عنه إني أشهدكم يا معشر المسلمين على حكيم أن يرد عليه حقه من هذا البيت فيبقى يأخذه. هذا ما تبيع كل زمان حق لكم تأخذ جوابكم وكم فرينا. ولم يرد حكيم رضي الله عنه بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توفي. هذا حديث صحيح. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو سفيان بن سعد بن عبيد بن الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال ابتلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالضباء فصبرنا وابتلينا بعده بالسماء فلم نصبر. هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا عنان قال حدثنا وكيل بن ربيع بن سلمة और वो रिपात नफरत होंगे इलाकादार पमादारे अगर तकलीफ हो नमो बेअसर और नगर सबकाती बस नोट में करो नोट पढ़ी हो क्या बोलते हैं عن يزيد بن أبي और जिम्मेदार जो हाँ وهو رباشي وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن كانت الله جعل الله غناه في قلبي وجعل له لكن ولا الله هنا أو الله وتقول متفرق راجمي من تبنوي وأتته الدنيا وهي ظالمة ومن كانت الدنيا الله بيفسر له فقر كده جوړ لمړې ما کړی کله کراچي او کله په خبر او کله اسلام آباد او کله یو خبر ما او الله په ټول شمل یو راغون چې له متفرق کله یو خبر په ځای کله بل کله یو کله بل او دنیا ورنه الا ما قدر له اسمه مقرر یې وکړي جات نشي کولی او شابه وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عيسى بن عن ابي عن ابي خالد الوالدي عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله يقول يا ابن تفرد لعبادتي ان لا صدرك من واشد فقر والا تفعل ملأت يديك لا بل شغل لكم قالوا جنو كلا بخبر لو كلا كراتي او كلا يوم لبدا او فقر بلمنكم تستر رول بيتو بدمن قال هذا حديث حسن غريب خالد مالك اسمه هرمز باب به قال حدثنا انس قال اخبرنا ابو معاويه عن داود النبي بن عازم عن محمد بن عبد الرحمن المحجري عن سعد بن هشام بن عائشه رضي الله عنها قالت كان قرام صدر في تماثيل على بابه او قرام يقول فتوى فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال انزعي فانه يذكر في الدنيا تماثيل دارك يروح تذكرون ابوتي قلت ارقام قال وكان لا سمر قطيبة عن وما الدنيا الدنيا لا وردا وقيل يقول قلت لا تمدن عليك الى ما متعنا به زهرة الحياة دي تسري شوق پیدا کی شابه علمها حرير كنا زور قال وسمع زور علمها حرير او باغي بودي طريقه بودي وخير او ما وصل ليه زور قال نبي نوكا قال ابو عيسى هذا حديث حسن النبي قال حدثنا انس قال حدثنا عبد بن هشام بن عروه عن ابي عائشه رضي الله عنها وعنه قال كانت رساله رسول الله صلى الله عليه وسلم فسامني دنا بكذا كجور قاعد تقول الدنيا تتوجه وكم توجهها خيرات تجمع يرجع عليها من هذا حشها ليكون هذا حديث صحيح وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد بن سفيان عن ابي سعد بن مسعود عن عائشه رضي الله عنها انهم ذبحوا شاة فقال النبي صلى الله عليه وسلم وما بقي منها الا كتفها حرم خيرات تدر بيقول مطالب رجل قال بقي كلها اخيرا كذا مناسبه كل باقي سوى ذلك
tapi dari ada موجود رضي الله عنه ذكر yang dibaca tadi والبسيط هذا حديث صحيح sama tadi jika berarti mengukur sawab benak diukur sawab kita kalau boleh diperhatikan memang belum jangan وابو ميسرة والهمداني اسمه عمرو بن شرحبيل وبه قال حدثنا هارون بن اسحاق الهمداني قال حدثنا عبد الله بن هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله عنها قالت انا كنا ال محمد نقول شهر متقلنا انه لهذا اليوم قال محمد انا بدالي يوم يحكم درهم تيرو ما تنطوك يا جماعه ولد تبغون كيف وبابا او تمام لا مختلف حالات دقيقه مختلف بالوجه وبه قال حدثنا في غمر اصلنا مختلف بني ورقوله اخرات وبه قال حدثنا قال حدثنا ابو معاويه بن هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله عنها قال توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندنا 10 من شهر فاكلنا منه ما شاء الله ثم كل رجال من جريد نمسا والبشر فاكلنا منه ما شاء الله فضائل مرافق كلي او قولي موجوده وتبصري بعد وفاتنا بس ما جريد كيري تكير كلا سونا پادري فكالا بجري كير كلي فلم يلبس دم يدينا بس فنا حتى ولي ما في اعتماد بعد لو اعتماد بشارة بدون ذيك خير دور ذكر دیو جن مولانا عبدالحق سے ذکر دی کہ کتاب پڑھنا میں یہ پڑھنا نہیں میرے اعتماد پر اللہ دے اور یہ میرے لیے ہے کہ ہے کہ پڑھ دے کرو لوگ جو ہے اعتماد سے بدلان رہا ہے تو یہ کتاب نہ پڑھ تو کوئی ہے کیا عبدالحق سے ذکر دی ہاں قال فلو كنا تركنا ولكننا ومدينة مدينة أكل بالبداية هذا حديث صحيح شطر يا دیو جن شهید ورقبا ما من جو سنونا پاتے بس بالله اعتماد کا اور یہ دیش میں نگرو سلاتی جاو جاو وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرني روح بن سلمة وحارث بن مسعود قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد وجدت في الله وما يقرب احد ولا وصيت في دين الله لقد فلا غير فما لا تجد وما يخاف ذكر وقتم رسولنا يريد ولقد اوذيت في الله ولم يؤذى احد وما دير فيرا غديري من يوم ولد نو تمات بلا طعام يأكله دون طعام لكم ذو كبد يمضي سريعه اگر تم رشیب ہو کہ بلال کے بیت پر پڑھ کر معمولی شیب ہو یعنی سر پورا دنیا کا توجہ نہ وهذا حديث حسن او معنى حديث دين خرج في وتلميذان هاربا من مكة مكيد لا ومعه بلال وذا مكيد لا طائف لكن هذا رجل الذي دقا بدي سفر في بلال وسلم ويجي تجربة السفر يعني إنما كان من بلال ما يحمل تحت بيته ذلك عزيز مسجد ذلك وسل بلال النوم والبسيشة وبه قال حدثنا عناد قال حدثنا يوسف بن بكير قال حدثني يزيد بن زياد عن محمد بن كعب القرظي قال حدثني مسلم علي بن ابي طالب رضي الله عنه وعنهم يقول خرجت في يوم شاد من بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا خلق ساخت يعني وذكر نوبة وقد أخذت في خطبا بيوصلمن مراغب دوائه تدري کوٹ بسو سرمن بہراوا کی تمیل کے پڑی سورے کو ندان تا بہراوا ہوستا ندان تا لکہ جورو کپڑی باندھے ہوتا بس گرم بسی جاگے گئے نو سرونا نو سرمن ہوئی گئی کیا نا ایک واز کی مازگی لگڑ بیت باویلانا تا دادا غریبانا نو کوٹ زوک اکرم دے کے دیمانا سے معتونا معتون ستوئی بدموئی ومعتون دینا مجھے ویختی فجويت وسط الوسم ولا بريميان ولا بريكا فأدخلت ونوم جسرت من واجه يخليلا وشددت وسطي أو بلا خير نوتر أسلمان حزمت ومتر بفوس الفوس قولي لك جورو لبعض أو سخط يوما نبدأ بيغمبر مبارك كورك طعامي لطعام من ما وجه ولا عندنا من القدشي ويهودي تيرشو في مالي له ومال له بعض او د یسقي باغ سیرابو به بقره له باغ سارا بقره ستوي لك اجي خلق یو پر بس چا ارسه شي کې په پړې فکر مختلف دي یو خدای کې هغه شي تاوي یو پړې تابع کې یو پر بس یو دای کې یو ګاډي نه پړې په پاسه واچي راکای مختلف دي بقره وته نو باغی باندې پټه سیرابو کم ځای کې مولانا صاحب بس دلاب ذکر ورکاره شو دا شخص نفا دیوال کی یو چاون دیو فقال ما لك يا عربي أغبر نجومان خلاف برنے سے دے ولی لکا سلمان ملائکہ جوڑے دوزانے کارا دے
هل لك في درب بتمرة؟ هل لك رغبة يوم وقمر وبس يوم كجور بدلكم؟ ثم الظالم قال نعم فافتح الباب إذا خلتم فتحا فدخلت فأتاني دلو فلما نزعت دلوا إمام الخير سر أعطاني ثمرة حتى إن كف مدكشو وبرقم بريفا وقلت بدا كافي فاسمرتما فأكلتها ثم جرعت من الماء أقول من بوت بروس كري وشربت جاء علاج فلا سنة كراري ثم جئت المسجد فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه لا صحابها دنيا كم آخرت كم تولد إيوانا شاو جمعنا وبه قال حدثنا وحفظ بن عبد العالي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن عباس الجريري قال سمعت أبا عثمان النهدي عن حدث عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه وصفهم جمع فأعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم تمرة هذا حديث صحيح. وبه قال حدثنا عناد قال حدثنا عبد بن هشام بن عروة عن أبي عمرو بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن 300 نحمل زادنا على ربابنا ومن يزادنا حتى تكون للرجل منه كل يوم تمرة وقيل له يا أبا عبد الله وإن كانت أو تمرة من الرجل هي التمرة من جوع الرجل تلوي فلا يوم الرجل ستة قال لقد وجدنا فقدا حين فأتينا البحر فإذا نحن بحوض والمذكور فأكلنا من سماء ما أحببنا الضمر له بحوها الله سلامة الكرام. وبه قال حدثنا عنان قال حدثنا يوسف بن محمد بن سعد قال حدثني يزيد بن زياد بن محمد بن كعب القرشي قال حدثني مسلم علي بن ابي طالب رضي الله عنه يقول انا جلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد يطلع علينا مصعب بن عمير. وقام ابن عمير رضي الله عنه في الله تدرس الصحابه الاسلام نما يوم ورسال ويوم اخر يوم تجيب جولا ولا دوباره بينا جولا بنظر पे दफा को लगी तुला पे दस से मानता तो जे इस्लाम नफस को कदर मां अलैहि इल्ला बुरदा दुनिया यौम यो सादा मरफूआ टुकड़े होते लगे और टुकड़े रचा दफर में द शर्मनी उसने जब शर्मनी टुकड़े होते लगे ता फलमा रसूल बकावे जड़े للذي لا حاجه وجنا كانت المصحف يوم كم نعمه الاسلام نماكي والذي هو فيه اليوم ثم قال كيف بكم سنجي حال اختصاصه اذا غدا احدكم بحله وراح في حله خذ فرمان ذلك صار ما يرجو ما خام تشبيه بله او كي خودري بجبين اليه صحبه اليوم قاسمه كي خودري بربيت اخرى وسترتم بيوتكم فقولون بذات فردي وجهك فكعبه خلقك فديوالون من سبسون فردي قالوا يا رسول الله نحن يوم الخير هم بدرجه بيختاروا dan tanarwadna natafarraq ibadat terusga iman berdiri obat sudah musyafatna ibadat bagau naukaran berdiri faqatum la tasinada la antum al-yawm khairun minkum yawman wali baik-baik kan yang kusama khairat tawajjuh di dunia dalam cara tawajjuh di dunia asal di dunia amal jadi mobil jadi akhirat hub kami والبصير. هذا حديث مالك بن يزيد بن زياد وهذا هو مديني وقد روى عن مالك بن انس غير واحد من اهل العلم ويزيد بن زياد المشري الذي روى عن الزهري وعن وكيل وعن معاويه ويزيد بن ابي زياد الكوفي روى عن سفيان وشعبة وابن عيينة وغير واحد من الائمة وبه قال حدثنا عناد قال حدثنا يوسف بن بكير قال حدثنا عمر بن زيد قال حدثنا مجاهد بن ابي هريرة رضي الله عنه قال كان اهل الصوفة اشجع اهل الاسلام. من معنى اهل الاسلام؟ صوفي ولا صوفا نورده تويل مدينة ونوري جمعة وتنورده لا يكون دي بدل ما يلقي الفاعل أهل هنا مسافر ولا مال هنا جب مال ما يلقي والله الذي لا إله إلا هو إن كنت أبو هريرة بكيو إنه كنت ما بزور لكو فجيكار فالفزمك دلوكي لا جيكار بمخوكي لا فالفزمك ولزور لكو دلوكي دلوكي وأشد الحجر على بطن من يشد الحجر مدري وليدري ولقد قعدت يوما يوسكنا كما لا تريد بلاد المسلمان الذي يخرجون فيه بدلالة الجماعة الرسل. يرجع لي حديث أبو بكر رحمه الله كما تسوال وكذا روايات كتاب الله ما سألته ما رأيت معلومه وما تسوالونك إلا يستتبعني فيما تقول ما يتقوى سؤالك سؤال هناك حرام ما تقول لما شكر كذا فقط ما هذا قربة يتوخم أو لا يتوخم يرجع لم يفعل سو قالونا ثم عمر فسألت عن آية من كتاب الله ما سألت إلا أن يستتبعني فمر ولم يفعل ثم مر أبو القاسم صلى الله عليه وسلم ومسكين في عيد الآية
بش فقال أبو هريرة أنت أبو هريرة استفهام تقريري من لبيك يا رسول الله قال الحق هذا ما صار في وجهه وقد أنعم يتابعش داخل في منزل بلطة فاستأذنت فأذن لكن كل استحباب دي قلت وتويل هذا خدام فلا إذا شكرا وجد اليوم بغمر وقاصد اللبن نبي بيتو من أين هذا اللبن لكم قيل أهداه لنا فلان هدية صدقنا لن كلا ذلك ممتع فقال ثم يا أبا هريرة قلت لبيك قال الحق إلى أهل الصفة فادعوهم وهم ضياف الإسلام لا يقول نما ما يلقي فأهل ومنوينا إذا أتت جناب البيغمبر والصدقات وبعث بها إليه أو التناول بدارين وصدقه لهدي فرق بكرده فإذا أتت هدية أرسل إليهم فأصاب منها فقبل بيمته الكفار أو غيب شريك البديك فسألني كما يرجع للسفراء وبلا فسألني الذي خبرنا ما بلا في يوم جاء ما هذا الكلام يوم فسأل وما بين أهل السفراء كسدا وكذا أقول بابا هو بدر أستاذ البيغمبر يديتا ندا قانون ما تبحث كي المدير إذا كاسب بابيو كالنوما نجي بابيو كالنوما بيروس توسكم نو قريب أنا ده أيوسيبني منه شيء لك دي خلق دي وده بأخير كسكما خاطر شما وقد كنت أرجو ما بين در المصيبة منه دبرا يعنيني شيء ما بفرواجي ما لفيت لك ولم يكن لكن تعدى لو رسولنا ما خلصنا ده بيغمبر تعدى لا تعدى لا فاتيته فدعوتهم فلما دخلوا عليه اخذوا مجالسهم قال يا ابا هريره خذ القدح كافر ورد عليه قافل لك واجه ذلك بردين اختيار ما يقول انا لكن ما فرض ما في ولدي الله لك قول كده بيغمبر القائل حق واحده نبص بيغمبر دخلنا قبل ولدي بعد به الورقه فأخذت القدح فجعلت أناوي والقوم إذا قد يوم الرجل ما يشرب حتى يروح بشو بما تردد وناوي الورق من بلوغ بلة حتى انتهيت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ربي القوم كلهم كل سيراشو فأخذت ورم هذا تقولي كنا إذا ما كذا كاختيار بي فيوم يشوي يقول كي ورنا بليك كاختيار بي تبي غمبر مبارك أخير لكان يقول أو كاختيار بي بهذا الصحابة دونا فازمك اللي أستاذ أبو هريرة واللي بيغوشة أو كان يمريسل فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الله مبارك كيف بيسر قرطة مزكيشو وقال أبا هريرة يا أبا هريرة ونادى لي اشرب فشربت ثم قال اشرب فلم أزل مراتب اشرب أو سشي أشرب ما بسكر ويقول اشرب ثم قلت والذي بعثك بالحق ما أجد له مسلكا ثم المسلك لا نمنا مجبرك برواجه يورابنا منه فأخذ القدح فحمد الله وسمى بسم الله والشريفة معجزة بطول بعض الصحابة فقال من تمار المشروع توجه أخيرات تمار المشروع والبسيش أمرنا ذي شابسي وبه قال حدثنا محمد بن حميد الراجي قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله القرشي قال حدثني عن البكائي بن عمر رضي الله عنه قال تجشى رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم شابسي أكثر دخل كنا موالي بالدنيا كي دا موالي نام تابعات والي بلوغ يوم القيامة ده تجمالي محرم كل تير كوري نقال تبعوجي إسال كتاب وصل قيامة فرس كي كورا بعوجي أو محرم كوري من قيامة جدو لخت ولي بوجي بفراتي وربسيش هذا حديث حسن قريب من هذا الوجه في الباب عن أبي جحيفة رضي من هذا الوجه صار يحيى بكام كما في الدرسي والجريدون كي أبي متفر الدهر وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مولانا السيبر ده صدق كثير